تازه خبر ده پاکستان او افغان چارواکو لفظي جنجال. پاکستان کې خونړۍ چاودنې پاکستانیان وارخطا کړل. پاکستان وای بشام کې پر چینایانو برید افغانستان کې پلان شوی. مجاهد وای پاکستانی چارواکي له مسؤلیت ځان خلاصوي. دا چې تازه ذبیح الله مجاهد څه ویلي او پاکستانی چارواکو د بشام د برید په اړه کومې څرګندونې کړي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په افغانستان کې د طالبانو حکومت د پاکستان هغه ادعا رد کړې چې وایي په تیر مارچ کې د خیبر پختونخوا بشام سیمه کې پر چینایي انجینرانو برید افغانستان کې پلان شوی و او دا چې دغه برید د پاکستانی طالبانو د ممنوع ګرځول شوي تحریک ټي ټي پي د مشرتابه په امر ترسره شوی دی. د پاکستان د تازه ادعا ته د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد بی بی سی پښتو ډیجیټل ته وویل دا ادعا په کلکه ردوي او وایي چې ګاونډی هیواد پاکستان له بده مرغه له دغسې موضوعاتو د ناوړه ګټې اخیستنې هڅه کوي او موږ واضح اعلان کړی چې په دې موضوع کې افغانان هیڅ لاس نه لري او پر افغانستان پورې مربوطه موضوع نه ده. ښاغلي مجاهد زیاته کړه خیبر پښتونخوا کې د چینایي انجینرانو د وژل کېدو پر موضوع یې له چینایي چارواکو سره هم خبرې کړې او قانع شوي چې دا موضوع پر افغانستان پورې نه ده تړلې. د مجاهد په خبره فکر کوم پاکستانی امنیتي چارواکي په دغسې افواهاتو او ادعاو له خپل مسؤلیت نه اوږه سپکول هم غواړي ځکه چې دا موضوع یا پیښه د دوی تر کنټرول لاندې ساحه کې پیښه شوې ده او دومره اوږده لاسونه چې دوی یې تعبیروي په دې وخت کې د دوی امنیتي ځواکونه چیرې وه ښکاري چې په دا ډول موضوعاتو کې دوی لاس لري او د سو استفادې په خاطر بیا دغسې اعلانونه کوي او غواړي د پرې ګوتې افغانانو ته ونیسي او دا د دوی دود پاتې شوی. ذبیح الله مجاهد وایي دوی له پاکستانه غواړي چې د دغسې ادعاو سناریو باید نوره پای ته ورسیږي او په دغسې مسلو کې د افغانانو پړه ګڼل د دواړو هیوادونو په ګټه هم نه دي. څوک یې مني هم نه بلکې دوی غواړي په لوی لاس دغسې پیښه رامنځته کړي او د چین او افغانستان ترمنځ د اړیکو خرابتیا ته لاره هواروي. د پاکستان تازه ادعا څه ده؟ د یکشنبې په ورځ د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي او د ترهاګرۍ ضد ملي ادارې همغږي کوونکي رای طاهر یوې خبري غونډې ته وویل هغه موټر چې پر چینایي انجینرانو برید کې کارول شوی و په افغانستان کې چمتو شوی و. د یادونې ده چې د روان کال د مارچ په شپږویشتمه بشام ته څیرمه په یو ځانمرګي برید کې 15 چینایي وګړي او د هغوی پاکستانی موټر چلوونکي وژل شوی و. د نکټا همغږي کوونکي رای طاهر رسنوی ته وویل دا د پاکستان او چین په اړیکو برید و او له برید سملاسي وروسته د پاکستان حکومت د ټولو ادارو افسرانو په ګډون یوه ګډه پلټونکې ډله جوړه کړه. نوموړي د برید د جزئیاتو په باب وویل دغه موټر په افغانستان کې چمتو شوی و لیږدول شوی هم له افغانستانه و او ځانمرګي بریدګر هم په افغانستان کې روزل شوی و. هغه زیاته کړه چې د پاکستان امنیتي ادارو په دغه برید کې ککړ 11 کسان نیولي او د خیبر پښتونخوا د ترهګرۍ ضد ادارې په توقیف کې دي. باید وویل شي چې د پاکستان حکومت تل ادعا کوي چې د تحریک طالبان پاکستان مرکزي مشرتابه اوس په افغانستان کې ده. په تیرو وختونو کې ټي ټي پي په برید کې له هر ډول لاس لرلو انکار کړی دی. د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي په یوه خبري کانفرانس کې وویل موږ د افغانستان له موقت حکومت غواړو چې په سملاسي توګه بختیار شاه قاري عبدالله او خان لالا چې هلته دي ونیول شي. په ځانګړې توګه د ټي ټي پي مشر نورولي مسید او قمندان عظمت الله مسید او په افغانستان کې د دغه تحریک ټوله مرکزي مشرتابه باید سملاسي ونیول شي. محسن نقوي ویلي چې پاکستان له افغانستان سره ښې اړیکې غواړي خو دا کار هغه مهال شونی دی چې د افغانستان موقت حکومت اجازه ورنکړي چې خپل خاوره د پاکستان پر ضد وکاروي.